سلامونه نیک هلی بیا هم ستړي مسې شراغلاست ته وایم په دې هلیم چې تاسو په ټوله راکرو او سیږي خوش وي چې بیا تاسو سره یو هغه دوستان ته سلام چې هم داشي به زموږ سره یو ځای سوله موږ په دې برخه کې عموما د شمال پر امنیتي وضعیت باندې غږیږو چې هلته حالات څه ډول دي د خلکو ژوند څه ډول دی خلک خپل کاروبار ته رسېدنه کوي که نه کوي د امنیتي ځواکونو مورال څه ډول دی د خلکو ملاتړ له خپلو امنیتي ځواکونو څخه څه ډول دی نن راسره جلال الدین احمدزی صاحب د کندوز ولایت حقوقي کارشناس دی غواړو چې د دوی سره د کندوز تخار او بغلان پر امنیتي وضعیت باندې وغږیږو ځکه دغه نږدې سیمې دي سره نو دغه ولایتونه که څه هم موږ ښه خبرونه دومره زیات نه لرو د امنیت په برخه کې اوس بل دوی وپوښتو چې هلته حالات څه ډول دی د خلکو ژوند څنګه پر مخ ځي احمدزی صاحب ستړي مسې یو ښه راغلاست ته وایم سلام نظري صاحب ستاسو ته ستاسو تخنیکی همکارانو ته او ستاسو د تلویزیون د پردې د لارې نه د افغانستان هغه ټول ولس ته چې موږ غږ اوري د خپل سلامونه او نیک هیلې ډېر زیاته مننه خوشاله اوسې احمدزی صاحب ډېرې خبرونه چې موږ دغه ځینې اورو د تلویزیون څخه رسنیو څخه چې راسیږي د کندوز بغلان تخار دغه ولایتونه ډېرې ناامنه دي تاسو هلته وخت زیات تېروئ یعنې شپه ورځ هم هلته یاست حالات څنګه ارزوئ څنګه دي د امنیتي ځواکونو مورال څه ډول دی د دولت د مخالفینو په مقابل کې لومړی قدم کې به راسو په تخار به بحث وکړو بیا کندوز او بیا به بغلان ولایت ته راسو تخار یو د هغو ولایاتو ده چې د افغانستان په شمال کې موقعیت لري تقریبا 16 ولسوالۍ لري په دا ټولو ولسوالیو کې تقریبا یو درې ولسوالیو امنیت په ټوله معنا ډېر ښه ده او متباقي ولسوالیو کې څه امنیتي تهدیدات شته اما دا څو موده مخکې امنیتي تهدیدات لږ ډېر وو اوس الحمدلله وضعیت په تخار کې نسبتا پخوانه ښه ده دولت خپل هغه پلان امنیتي پلانونه هغه تحرکات دښمن درلوده دغو په وړاندې اقدامات وکړه اوس په ټولو کې کوایو د تخار امنیت نسبت د سابق نه اوس ښه ده یعنی نسبت د کندوز نه د تخار هغه سهام ډېر زیات پراخه ده شپارس ولسوالۍ او کندوز نه فکر کوم چې پنځه کښ شپږ ولسوالۍ لري خو بیا هم په کندوز کې ناامني زیاته ده د کندوز حالات راته وایسئ چې دا دلته حالات څه ډول دي کندوز تاسو ته لمونږ نه بهتره د کندوز جغرافیایي موقعیت او همداشان کندوز یو د هغو ولایتونو نه ده چې د تاجکستان سره مشترک مرز لرو همداشان بندر لرو د تاجکستان سره نو دښمن هم غواړي چې دا ولایت ناامنه کړي او د خپل تحرکات دلته ډېر کړي ځکه چې د کندوز ولایت یو د هغو ولایتونو ده چې د کندوز امنیت ښه وي تقریبا کولای سي چې ټول د سمت شمال عواید او د خلکو په هغه ژوند باندې تاثیر ولري نو بنا دښمن هم غواړي دلته تحرکات ډېر ولري او کندوز ناامن کړي کندوز هم د پخوانه اوس په امنیتي وضعیت ښه ده تقریبا څو موده مخکې څنګه چې د کندوز امنیه قمندان رشید بشیر د کندوز او د تخار د لوی لارې د امنیت ډاډ ورکه او دوی هلته عملیات درلودل سیالته دښمن براوتل عابرین او مسافرین د خلکو کته کول هغه کسان چې په دولت کې او دولت په چوکاټ کې وظیفې درلودلې بالخصوص د موږه امنیتي ځواکونو ځوانان چې په دغه لارې به تېرېدل بغلان او همداشان تخار تګ راتګ کول نو دښمنانو به دلته کمین نیو دلار نه به د خلک کته کول بیا هم دولت دلته خپل عملیات پیل کړل تقریبا اوس د کندوز وضعیت هم د پخوانه اوس ښه سوی یعنې د لارې وضعیت یو څه ناڅه ښه دی داسې پوره سل فیصد د ډاډ وړ هم نه دی خو بیا هم څه ناڅه هغه دولت خپل هڅه کړې تر څو دغه ساحه امن دولت خپل هڅه کړې او دولت بیا هم لکه څو موده مخکې شورای امنیت حمدالله محیب امنیتي مسؤلینو سره د مرکز په سطح دلته د شمال د لوی لارې په ارتباط جلسه درلودله
تصمیمونه است ان شاء الله سدالار امن کی مخکې د قندوز د اوایدو یاد وکړل د شیرخان بندر او دغه سی تاجکستان سره دغه پوله دغه مرز دی یاد وکړل دغه لار د قندوز نه تر امام صاحب ولسوالۍ پورې یا هم د تخا د شیرخان بندر پورې څومره امن ده څومره ډاډ ورکول شي چې تاسو یعنی امنیتي ځواکونه په همدې لاره باندې هغه ستونزې له منځه وړي دي او په ډاډه زړه تجارت خپل هغه اموال صادروي او د دغې لارې پوره ډاډ د قندوز رهبری خپلو تاجرانو ته هغه کسان چې په دغه لاره باندې عبور مرور کوي هلته پوستې موجود دي دا لار کاملا امن ده او تاجرین همداسې هغه کسان چې تجارت لري کولی شي په دغه لاره باندې آزادانه لاړ شي او راسي هیڅ کوم مشکل او امنیتي تهدیدات نشته دي او خپله په کندوز ښار کې په دې وروستیو کې چیرې کې بریدونه زیات شوي دي زیاتره خلک ورڅخه سر ټکوي دغه حالات څنګه دي څه ارزوي دلیل څه دی چې چیرې کې بریدونه په خپل ښار کې زیات شوي دي کندوز کې علت او اساسي هغه علت په کندوز کې د چیرې کې حملو یا کسان سی پنه کیږي غلطه د کسانو هغه په خوا دښمنیان دي هغه کسان سی شخصي دښمنی لري او د 15 شپه کال په خوا هغه قضایي سی نالته دي تقریبا حقوقي او همداسې جزایی قضایي دي سی په خل غلطه مدیدار دي حقوق قضایي ته صحیح رسیدګی نه وسه نو بنا ان هغه کسان اوس د خپل دښمنان د قندوز د امنو نه په استفاده سره غواړي سی غوي خپل هدف وګرځوي او هغه د منځوي سی د خلکو ملاتړ د خپل امنیتي ځواکونو سره څنګه دی کته هم قندوز دوه ځلې سقوط شو او د قندوز خریان ډیر نه وزوریدل یعنی ډیر ستون سره مخ شول دغه ولایت او دغه ولایت خلک اوس د خلکو ملاتړ د خپل امنیتي ځواکونو سره څنګه ارزوي د قندوز ولسونه واقعا با احساس ولسونه ها ولسونه دي چې د ډیرو کلونو را په دې خواته دوی د خپل نظام او د خپل ولس او همداشان د خپل محلي حکومت د حمایت کوي باوجود د دې چې قندوز یو د هغو ولایتونو ده دوه د په قندوز خپل سقوط تجربه کړل دا ولایت دوه د په سقوط باوجود د دې هم د خلکو روحیه په ټوله معنا نه ده ضعیفه سوې خلک د خپل د امنیتي ځواکونو سره په ټوله معنا ولاړ دي او همکاري ورسره کوي هغه ساحات سي دښمن دي کنټرول لاندې دي هغلته خلک د دښمن نه په ویر سره دومره همکاري نه کوي باوجود د دې بیا هم خلک د خپل نظامی ارګانونو سره همکاري کوي او د قندوز د امنیت لپاره د خپل وسه پورې کار کوي او د خپل د امنیت لپاره چې د قندوز امنیت ښه سي د خپل دولت سره د خپل تر هغه همکاري او د خلکو کاروبار په قندوز خپل ښار کې څه ډول دی آیا اوس خو هم د ویرې احساس نشته دغه چریکي بریدونه هم څومره تجارت دي ته اړ کړي دي چې په هغه آزادانه ډول سره ونه ګرځي دغه ستونزې څومره دي په قندوز کې په خو د چریکي حمله تقریبا دوه درې میاشتې مخکې او دغه نه یو کال وروسته دا سي پیه کې دي په تقریبا دغه درې میاشتې کې د سي موضوعات سره په قندوز نه درخ سوای تاجرین کولای سي آزاد نه خپل حال خپل فعالیتونه وکړي او خپل فعالیتونه لري روزانه دکانونه او د خلکو روزمره ژوند په عادي شکل سره روان ده د قندوز غومره او امنیتي وضعیت خراب هم نه ده لکه سره کوم سي په رسنیو په اجتماعي صفحاتو کې دا موضوع مطرح شوی ځکه چې د قندوز نوم تر یو حده پورې بد سوی ده د خلکو په خولې کې دایم د قندوز دا داسې قندوز نام نه ده بنا نو غومره هم نه ده قندوز تقریبا وضعیت د اوس لپاره د ډاډ وړ ده ځکه چې قندوز رهبری او اداره دې ته ژمنه ده چې د خلکو امنیت په ښه شکل سره تامین کړي د دې لپاره چې تاجرین هلته آزادانه د خپل فعالیتونه وکړي امنیت په ټولو کې وایو د قندوز امنیت تر پخوا نه اوس ښه ده او ډاډ وړ ده واقعا او د خلکو سره د اړیکو د جدیوالي هم د ولایتو د خلکو ترمنځ دغه فاصله د کمول لپاره والی څومره کار کړی دی په دې وروستیو کې د دوی کارونه څنګه ارزوئ تاسو په هغه اداره کې کار کوئ ګورئ استئ د خلکو ارتباطات راشه درشه د والی سره څنګه ده واقعا که په ټوله کې وایو د قندوز جلدمب والي صاحب
په دې توانېدلی ده تقریبا دوه کاله کېږي چې د قندوز والي صاحب دوه کاله به هم نه وي پوره شوي تقریبا یو نیم کال شاوخوا به کېږي چې د قندوز والي هلته د والي په صفت کار پیل کړی. کله چې د قندوز والي راغی قندوز ولایت ته هغه ارتباطات چې د دولت او د ملت ترمنځ موجود و هغه د منځه وړي دي. د ولسونو سره د سپینګیرو سره د علماو سره مختلفې برنامې لري دې دپاره چې خلکو ته روحیه ورکړل شي. قندوز خو یو ناامن ولایت و باوجود د دغومره ناامنو هم د قندوز د مختلفو ساحاتو نه قومي مشران سپینګیري جهادي قمندانان مختلفې برنامې ورته درلودلې. هر یو یې راغوښته د هر یو سره د قندوز د انکشاف په ارتباط د قندوز د امنیت په ارتباط خبرې کولې او هر هفته جداګانه مجلسونه یې دوی دپاره درلودل. حتی د قندوز والي صاحب دې ته اړ شو چې ولسوالیو ته سفرونه وکړي امام صاحب ته خان آباد ته حتی قلعه زال ته هلته سفرونه درلودل د خلکو سره د خلکو ستونزې د نږدې نه واورېدلې. د قندوز اداره او رهبری د پخوا نه اوس ډیر ښه روابط د ولسونو سره او د خلکو سره لري او د خلکو مشکلات د نږدې نه خپله والي صاحب پخپله اوري هغه مشکلات د هغوی مشکلات ته رسیدګي کوي ته روابط ډیر ښه دي د ولسونو سره. واقعا زه په تېر دغه کې اوربند کې هم عمل ته هم فکر کوم چې والي صاحب نوی راغلی په همدې وختونو کې او دا اوربند مسله هم ډیر ښه کار کړل فکر کوم ناست هم درلود د خپل طالبانو سره ما کسان چې خارت راغلی و بیرون راوتلی و د هغوی سره لیدلی و خپل هم د آبادی راته وویستن چې دغه د کندوز ماستر پلان د خلکو پر ژبه باندې ډیر زیات دی ولې دومره زر تطبیق نه شو یا نه کیږي اوس فکر کوم چې کومه برخه تطبیق شوې ده او عملا کار ورباندې شروع کیږي که د دې په اړه باندې ماستر پلان په اړه راته وویستن. د قندوز ماستر پلان باوجود دې چې د ماستر پلان د تطبیق لپاره مشکلاتونه ستونزې وجود درلوده بیا هم د قندوز رهبری او د قندوز والي صاحب د خلکو سره د نږدې ناستې درلودلې ځکه چې ماستر پلان تطبیقیږي خلکو ته ډیر زیانونه اوړي نو بنان د هغوی د مشکلاتو هم باید پاملرنه وسي نو د دې دپاره چې د خلکو ستونزې حل سي خلکو ته د هغوی د خسارات جبران سي دې دپاره تر اوسه پورې هغه پروژه هم نه منظور شوې څو موده مخکې تاسو خپله هم ممکن د رسنیو له لارې لیدلي چې هغه پروژه منظور شولې او انشاءالله د قندوز والي صاحب هم دې ته ژمن ده چې دا پروژه ډېر زر تطبیق کړي مثلا یعنې د ځنډ او خنډ یوازینی علت یې همدا و چې دغه ځینې ستونزې رامنځته شي یا د خلکو هغه خسارات او هغه ځینې خبرې باید په نظر کې ونیول شي چې خلک څومره د ستونزو سره مخ کېږي د خلکو کورونه نړیږي یا ته دوکانونه یا ځین نور شان دي ممکن دا خبرې اساسي مشکلات همدا واقعا ډېره زیاته مننه چې راغلی زمونږ بلنه مو منله په دې هیله یم چې په قندوز کې د آبادۍ خبرونه نور هم زیات شي او د امنیت مسله ښه شي تر څو موږ وکولای شو چې په قندوز کې چې د تاجکستان سره مرز لرو دغه بندر لا هم قوي شي او د دې اواید شمالي ولایتونو د نور هم ورسیږي. ډیره مننه چې راغلي. تاسو نه مننه چې موږ هم دعوت کړو ومغوښتلو دې لپاره چې هغه سلرو د خپل ولسونو سره د امنیت په برخه کې شریک کړو. تاسو هم ډیر زیات ډیره مننه خوشحاله اوسئ. د تاسو هم ډیره زیاته مننه. جلال الدین احمدزی و چې د قندوز حقوقي کارشناس و غوښتلم چې د دوی سره د قندوز او تخار او شمال پر امنیتي حالاتو باندې بحث او خبرې وکړو او همداراز اوس هم یو لنډه د ما د مینې وروسته بیا هم را سره ملتیا وکړئ موږ له تاسو سره